د یو بل ملګری تپوس کړی دی چې په دې مړی پسې په درې مورځ باندې خلک خوراک تیاری، نو آیا دا خوراک ول څنګه دی او دا جایز دی؟ د دې خوراک څنګه دی؟ جواب دا دی چې سنت طریقه په اسلام کې زموږ په شریعت کې اقدار چې کله په یو کور کې مړی وشي، نو دا غیر رشتہ دار یا د یو خواوشه ګاونډیان هغه به دې لپاره د خوراک بندوبست کوي که چېرته د هغې څوک میلمانه راغلي نو هغه به هم دا ګاونډیان پالي. او دا په حدیث صحیح کې راغلی دی چې کله جعفر رضی الله عنه هغه شهید شو په غزوه موته کې، نبی صلی الله علیه وسلم خلکو ته ویل اسنعوا لآل جعفر طعاما، تاسو د خاندان د جعفر دپاره خوراک تیار کړئ ځکه هغې د داسې یو کار راغلی چې هغې مصروفه کړي دي. نو لحاظا سنت طریقه هغه داده چې خلک بدایي دپاره خوراک تیاری او درې ورځو پورې دا تیارول وي دې دپاره پکار دي چې درې ورځو پورې د غم اجازه شته چې درې ورځې په خلکو باندې غم وي. لیکن که په دې دوران کې د کور خلک راولږي او ځان له خپله خوراک جوړ کړي ځان له خپله نور خلکو له نه، نو هغه جایز ده، پای کې څه ممانعات نشته. لیکن د غم د وجه نه شریعت دا ویلي چې تاسو دې له خوراک هغه تیار کړئ دې دپاره چې د دیو هغه غم چې کم دی هغه بدل شي او په دې غم کې دی مصروف دي نو خوراک هغه پخپله نشي تیارولی. دا سنت طریقه ده، نو خلک به دې دپاره خوراک تیاروي. اوس چې کله بار نه خلک راغلي دي یا دا کور خلک رالیږي او خلکو له خوراکونه تیاری او په دې اوله ورځ باندې یا په دویم ورځ باندې یا په درېیم ورځ باندې خلک سنډه لال کی یا څه بل څه څاروي غوا لال کی او خلکو له بیا خوراکونه ورکوي یا لواګانې پخی او په دغه شپه باندې تقسیموي. او ځینې اهل بدع هغې پکې دا وایي چې په دې شپه باندې د دې مړي خواله چې کوم دی لړمانان او ماران راځي نو چې د الوا ملوا موږ په دې شپه تقسیم کړو نو بیا به دغه ماران او لړمانان شي نو دا په هغه الوا باندې مصروفه کي او دغه الوا ځینې د مړي نه تیر چاپیره هغه غورځولی کي. دا ټول بکواسات دي، په اسلام کې هیڅ حیثیت نشته، دا رضانه لګیا دي. عجیب خبره داره چې الوا ته خوړله اول ته بیا ماران لړمانان چې کوم دي هغې ته میلاویږي او ستا الوازي اول تر مړي نه بیا چاپیریږي، خورې ته اول تر مړي نه چاپیریږي، دا عقل مني. نو لحاظ ردی حیثیت نشته، دا بالکل بدعات دي، سوچه بدعات دي. یو دلیل هغه ده، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، چا چې داسې یو عمل وکړي چې په هغه باندې زموږ حکم نه هغه مردود دی. دویم په حدیث ته مسند احمد کې راغلی دی او دارنګ سنن ابن ماجه کې راغلی دی، د مسند احمد الفاظ هغه دي، جرير بن عبد الله البجلي رضی الله عنه دی فرمایي كنا نعد الاجتماع الى اهل الميت وصنيعه الطعام بعد دفنه من النياحه. منګ چې نه صحابه کرام دغه دا امام سیندی اغویلی دی چې دا په تری منزله د اجماع باندې دی، وی منګ ټول صحابه چې مونږ با شماره جمع کیدل د مړی کور ته د مړی کور والو ته او د اغینه د خوراک جوړول پس ته دفن نه دا مونږ د دنیا حد نشماره د بد ویر نه مونږ شماره لکه ویر چې څنګه ګنای کبیره دا حرام کار دی د قرنګ پس ته دفن نه نو کا او اول ورځی کې په دویم ورځی کې په دریم ورځ باندې وی د مړی کور ته جمع کېدل او دا غینه خوراک ول دا مونږ د ویر نشماره لکه ویر چې څنګه ګنا ده ګنای کبیره ده. کی حدیث کراغلی کوم زنانه چې هغه ویر کوي او دا توبه ونه باسي نه پورز قیمت بنه نظر کمیس و تعالی واغوندي او ور کمیس و تعالی واغوندي د قشنت دا ګنای کبیره ده. لحاظ دې خوراک هم ناروا دي او دا خلکو لپاره پخول هم ناروا دي.